زمشتخديري د نورو سره د خبراتو لپاره انټرنیټ وسیله یعنی ډیوایس کاروي او موږ باید خپل ځان او شخصي معلوماتو په ساتنه کې محتاط اوسو. دلته د آنلاین خوندي پاتې کېدو لپاره ځینې کلیدي لارښوونې دي. د خپل آنلاین حسابونو او وسایلو خوندي کولو لپاره قوي پاسکودونه او پټ نومونه یعنی پاسوردونه تنظیم کړئ، په مکرر ډول یې بدل کړئ او له هیڅ سره یې مه شریکوئ. خپل وسایل په سمه توګه وساتئ او په عامه ځایونو کې مه پریږدئ. په منظم ډول ټول وسایل تازه کړئ ترڅو دا ترلاسه کړئ چې تاسو وروستي امنیتي تازه معلومات لري. مخکې له دې چې تاسو په خپلو وسایلو کې کوم شی نصب کړئ، د کاروونکي ترونونه ولولئ. یوازې دومره معلومات چمتو کړئ څومره چې یو اپلیکیشن یا ویب سایټ پانه تاسو ته اړتیا لري. معمولا د ستوري سره اشاره شوی. تاسو د اړیکو په توګه د برېښنالیک حساب کارولو ته پام وکړئ چې تاسو نوم نه کاروئ. د مثال په توګه somethinggeneric@gmail.com وکاروئ، مګر نه yourrealname@gmail.com. په برېښنالیکونو او پیغامونو کې د زمیمو خلاصولو کې خورا محتاط اوسئ. د آنلاین پوسټ کولو پر مهال د خپل محرمیت څخه خبر اوسئ. تاسو یا ستاسو د موقعیت په اړه د پیژندلو معلوماتو پوسټ کولو څخه ډډه وکړئ. چیرې چې مناسب وي خپل حساب او ترتیبات وګورئ. معمولا د سرخ سمبول لاندې موقعیت لري ترڅو دا ترلاسه کړئ چې تاسو هغه شریک نه کوئ چې تاسو یې غواړئ شخصي ساتلی شي. دا یو ښه نظر دی چې تاسو د محرمیت ترتیبات په منظمه توګه وګورئ، ځکه چې نوي وسیله او سافټویرونه کله ناکله د دفاع محرمیت ترتیباتو ته تازه معلومات شاملوي. خپل ټولنیز میډیا حسابونه په خوندي ډول وکاروئ. نامعلوم یا ناوړه خلک لاکري او په خپل اکاونټونو کې د لوړې کچې امنیت او محرمیت ترتیبات وکړوي ترڅو دا ترلاسه کړي چې تاسو پوسټونه یوازې هغه خلک ګوري چې تاسو یې غواړه کوي. د خپل ځای پټولو لپاره اختیارونه وګوري او په پام کې ونیسي چې آیا تاسو به وکولی شي خپل معلومات له چمتو کوونکي څخه پټ کړي یا د نورو کارونکو څخه. په خپل تلیفون او کمپیوټر کې د موقعیت خدمات وتري او د خپل ټولنیزو رسنیو حسابونو له لارې چک ان مه کوئ. دوه ځله وګوري چې تاسو په وسیلو ډیوایسونو کې کوم اپس یا پروګرامونه خلاص شوی او کوم هغه لري کړی چې تاسو په خپل حالته نه دی ځای پر ځای کړی. د تخنیکی متخصص څخه مرسته وغواړي که تاسو نشئ کولای نامعلوم اپسونه یا برنامه عمومي یا لري کړی، که اړتیا وي د فاکتوري ریسټ وکړي ترڅو خپل وسایل بیرته خپل نوي حالت ته راوباسي. دا ترلاسه کړئ چې لومړی مهم معلومات بیک اپ کړئ، مګر د بیک اپ څخه د بیرته راستنیدو پر مهال محتاط اوسئ، ځکه چې دا ممکن په کوم نامعلوم اپس یا برنامو کې کاپي هم وکړي. یو خوندي کمپیوټر وکاروئ که تاسو دا نه یاست چې تاسو کمپیوټر سل پر سل پاک دی. د بیلګې په توګه د عامه کتابتون کمپیوټر یا د باور وړ ملګري تلیفون یا کمپیوټر وکړوي. دا ترلاسه کړئ کله چې تاسو هغه کمپیوټر بندوي او خپل تاریخ هم باید حذف کړی وي. او تر ټولو مهم په خپلو ځان باور وکړي. تاسو په غوره موقعیت کې یاست ترڅو پوه شي چې شایان سم نه دي او تاسو د آنلاین تجربې کنټرول واخلي. په درخت دانش اکاډمي کې د خوندي آنلاین کورس تاسو به د سیستمونو ارتباطي امنیت په اړه نور معلومات زده کړئ، څنګه خپل شخصي ساتنه وکړي په شمول د بانکداری معلومات، څنګه د ټولنیز کولو پر مهال خوندي پاتې شي، څنګه د آنلاین نوارګته خستنی مختلف ډولونه وپیژني، مخنیوي وکړي او حل کړي. او په نهایت کې تاسو به د دې لپاره نور څه زده کړئ چې څنګه ځان خوندي وساتي په داسې حال کې چې تاسو آنلاین یاست.